Quando ela acorda com a tica, assim. Com a tica, você pode xixar um pouquinho da tica. Com a estrela, a câmera, aquela cana. أنا سهل يعني مرالي داش نغرين رازم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. ماذا يقول لك؟ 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 اوه very good اختار ما خوش عليك انا روجي سنگر روانه روجي خماش رډیر خو روانه سار سنگر روانه بس خره واندی خبره کوم او رس تور ز نورم خسته کیږي دا سنگر دین برک الله د خوشاله کی جی جی د دین برک است خبره وکړه سره دین برک فیاض تم کیا کر رہے ہو پر می ڈولفن سره ملاقات شی بابا غم راغ دی ونن تاسو راړي ډیر زیات خوشاله شم جی ډیر زیات خوشاله شم خوشاله شم تاسو وینئ تاسو سره خبرې وکړي جی دا غي ویډیو شیر کړی مې ونه کتون خو ډیر زیات خوخه کړه انا غي سمې خبرې کړې دي کنه چې لکه تا کتلې تا ها ټیک ټاک خو مونږ نه باندې شو مونږ هغه نوم نه لري کې غي سمې خبرې کړې ها او بیا هم خلکو هغه غلط غلط کمنټس کړې دي خو اوف مای ګاډ هم تو اسی سے وایرل ہوتے ہیں کنه زمونږه کامیابی کې چې کم دینو د ناکامیاب خلکو لاس دی او دا کوم چې بیټس کمنټ کوي کنه د دې د وجه مونږه وایرل یو په مخې روان یو لکه پاوا یو خوشاله شي د بیټ کمنټ د پاره جی مونږه بیا هم داسې یو مونږه لاس نه پیدا کړو مونږه داسې وایو پکی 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 نور لکه نور پرسه څه ویل غواړي دې خبرو کې لکه ته ماته وایې بس دې ټیم خو ځې نه زیاته خوشاله مې خې خې واغانې مې خوړې خو اخره کې یو هوا کا جو کرا لا غېره زیاته و یارو اوس کوم څه تراغلی کوم څه تراغلی ایڈریس وغیرہ فیاض کلینک تا اور ایور ہیئر ریموول لیزر کا کلینک تا کدل تا هر څه اویلیبل دی خو موږ ته دی ته پتی دی ویورز کا او بس کو راځي را شو کور مثلا راشي ویل نه راځي مثلا کدل تا ہائیڈرا فیشل کاربن پیل اینڈ ٹیٹو ریموول فور لیزر ٹریٹمنٹ اور دس ان مور پیشنٹس یو کم دی ہائی ٹریٹمنٹ دی دی اور پی آر پی کی دلتا فیس پی آر پی میزو پی آر پی فیلرز لپس فیلرز فیس فیلر اینڈ دس بوٹاکس آئیز بوٹاکس ہاں بوٹاکس ہم کی گئی السلام عليكم اور ڈاکٹر فیاض صاحب خالہ اور پشاور جی او دا کم خبر چتا سوکڑی جی لکہ دا ٹریٹمنٹ دل دکیگی دا کم خلق ډیر کئ دا دا چا کوئی لکه خلک وی کنه چې ترانسجندرز بزان کې ګار کوي کنسم نه سړی زیات خلک ما سم نه سړی زیات پیشنټ پاکته دی هغه چې دی نو مې والا کار وایډینګ وایډینګ انجکشن یلا کان و هي ها هیر پی آر پی یلا کان کوي جی اوسپینی دوست نه وہی په پختو کې به هم درته وایي جی جی پختو کې پختو کې دا دا سوي آی کیټ جوړي
او هر یو بوتوکس مړي بس لکا هر شي کوي لکا هر شي کوي مونږه اسی بس نشان کړی و دي او کله تبلو اخو اخو کله تبلو بس هو كمان ايه زخل كل يبني كلام اللي يبني يبني ولا جيت ما الله ولا جيت ما ايه زخل كل يبني كلام شو لك تاسو غورا من لك عزرمي خوش على شو لك ولا جيت ما الله بقى ما خوش عليك ذاك كتير زمون ده زمون ده زندقيه حسي ذاك داخلك دير ويكنا شيء نا تاسو سري سري كمون سري وكنا نمون بتاو سركار كوالي مون بكير كاري كوالي مون بيا سبل سكوري مون دار كار كبرة شوالي خو نا مون غيو داسي وز جمعة كير امام ران جور شي بيا من خلق ويدا اجرا من خلق ويدا دا ملا اجرا دا ويدا غ ملا ويدا غ تيل اجرا وكنا نا اسم بيا ويدا غ ملا اجرا نو لك ضرورت بيا مون بس خلق خبر كي کومو کو دین او د ایان خبره وځو کوم لکایان وی کنه کومو سبق وې قران مجید وې کومو تلاوت کوستم کو نو هغه مون خلکو د پاره کو هغه مون ځان د پاره بالکل لکه مون دا نه شو کوم خلکو چې مون خدا او کړل مون خو هغه کړه غته مون الله کو چې مون څه کو څه نه کو جی نو بس مونږ لک معاف کی مونږ پرې دې خدای او رسول ته ګوره خپل ځان ته لګو ګوره او خپل شاته ته لګو ګوره چې سکیږي او سره روان دي بیا بل بس خبرې کوي بیا بیا خبرې کوي زه خو پیدا شاته ګوره ځان پسې پلیز او دلته ملک ګوره چې زما سوچل کیږي ورشته او د مدیان امي نه جبرونه ایان خبره کوله کنه کنه لچکیا ډیر زیات مننه ډیر خو خبره مو کړې او زما سهیلی ناری په نار او رسید در خیر سره او ډیره یتیمه یتیمه ولاړه ده دا ولې دا څنګه خپل زیاده خو خپل داړه ګرځه ټیک شو جی او دا ورک زیا ما وای ما ته خلک کله څه وړه کټو شوی رښتیا وي کې دروغ وي کتون کوم ته وای تاسو کوي تاسو ورته لګوې تاسو لې څو درمرول درمرول لګو تاسو دې د پاسه به دا بدرس کې د پای ټریټمنټ دی وچ سکین فریش سکین ټریټمنټ دی لکه مطلب د چاچی په فیس باندې سکارز وي د چا په فیس باندې دا وغیرہ وی کنه نو دا د هغه د پاره بس دی لوکو بس اک نی راو چې هغه د پاره دی نایس نایس واو کوم لایټونه په کې پړکی دی بس خیال کوي چې اخو دې پلاړ نشي مخمون سوزي لکه خو بل نه مې کسان دي کنه نو خاص نه پیږي لګ خیال ساتي د ځان خیال ساتي او هغه کس لږ چې کم پکار پويږي چې کم پکار نه پويږي مې مهرباني کوي چې یو کس مال ته مزه لکه چې سکن خیال ځاتا سو ډیر زیات ساتي بس په کم کلینیک کې چې بي وي او اسمین سدار بي کلینیک ته خو چې په کم کلینیک کې فیاض نوم یو دا پرسنلټي په ګنه وي نو اسمین سدار اور ماشاءالله فیاض ډیر ښه انسان دی خان دی نور سره اور راغلی دی خپل اخلي حالت سره اور مطلب ډیر زیات ښه انسان دی سوات سکرابو جی السلام علیکم څنګه تاسو ښه ټیک ټاک یې دا کور نه د کچې ده وای کچې ده زکه کچې شو کچې شو تو اوکے کتن تو الله حافظ خره چا پک کچانی دو چا پک بکیانی دو بس بلو کما الله حافظ بابا